نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم په صحابه کرامو کې د ټولو د مالدار صحابي عبدالرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنہ. عبدالرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې زه دا وظیفه کوم، زه دا ذکر کوم، د دې په وجه باندې زه دومره مالدار یم. تاسو به د عالمانو خبرې اورېدلي چې عبدالرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنہ څومره مالدار صحابي و. نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم وفات وخت کې ام سلمہ نبی علیہ السلام ته وی چې زمونږ د خرچه خوراک وغیرہ هم به څوک کوي، ته وفات کېږي. نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم ورته وفرمایل یو صاحب ایمان به راځي او ستاسو مرسته مدد به کوي. عبدالرحمن صاحب چې کله وفات کېدو دومره سره زر او سپین زر د کور نه راووتل. فرمایي چې په کودال باندې ځمکې راکنلې دومره پکې ډېرو چې کودال یې خوله پکې ماته شوله. یو قسم نه د عمل چې کوم دی دومره پاورفول دی، دومره پاورفول. عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه دا وظیفه کوله، نو الله پاک وله ښه ډېرې ښځې ورکړې، الله پاک وله ښه ډېر زیات مال او دولت ورکړل. او دغه رنګې سره پاسه سل نسی کلوسی یا خپل بچي دی لیدلي دي. له دومره خیر او برکت پکې دی. نو راځئ تاسو هم دا وظیفه وکئ او مالداري او انشاءالله عزیز تاسو په قسمت کې څومره تاسو مشکلات دي دغه نه ختمیږي به، څومره ستاسو حاجات دي نه پوره کېږي، انشاءالله د دې وظیفې نه بعد به داسې یو حاجت ستاسو نه چې هغه پوره نه شي. بس تاسو صرف دا یوه وظیفه وکئ، انشاءالله تماشه کوئ چې الله پاک ستاسو ژوند څنګه بدلوي. کوشش وکړئ محترمو چې وظیفه راباندې ښه ولګېده، ملګرو سره یې مخکې شیر کړئ. صحیح مسلمان هغه دی چې کوم څه یې خوښ شي او هغه بل چاته هم واخلي. ستاسو دا کلیپ خوښ شو دا بل چا سره شیر کړئ. نو چې بل چا سره شیر کړئ تاسو، نو د هغې ثواب هم تاته میلاویږي چې کله هغه دا ذکر کوي، دا عمل کوي. او که حاجت پوره شو نو ستا د وجې د یو ورور مسلمان د یو خور حاجت پوره شو، الله پاک به تاسو ته ډېر زیات اجر او ثواب درکوي. محترم مسلمانانو خویندرونو، نن چې کومه زموږ وظیفه ده انتهایي مجرب وظیفه ده. یو قسم لا د قرآن مجید د سورة البقره یو ناشنا او زبردست آیات دی. کعب رضی الله تعالی عنہ نبی کریم صلی الله علیه و وسلم ته فرمایي چې کعبه په ټولو آیاتونو کې بهتر آیات کوم دی؟ وایي الله او رسول ښه پوهېږي. بیا ورته ویلې وایي الله او رسول ښه پوهېږي. په درېیم ځل باندې کعب رضی الله تعالی عنہ ته وفرمایل چې آیت الکرسی. نبی کریم صلی الله علیه و وسلم ته فرمایل چې دا علم دا مبارک شه. نو نن چې کومه زموږ وظیفه ده محترمو، د آیت الکرسی یو ناشنا عمل دی، او دا عمل دا عبدالرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنہ دا وظیفه کوله. د دې په وجه باندې محترم هغه دومره مالدار شوی و، الله پاک دومره مال او حال او دولت هر څه ورکړي ولو. نو که تاسو هم د هر څه حاصلول غواړئ دا وظیفه وکئ. ستاسو په کور کې 10 کمرې دي یا 15 کمرې دي، 2 کمرې دي یا 1 کمره ده، چې هر څونه وي. خو تاسو به داسې وکړئ په دې ټولو کمرو کې به 1 کمره مختص کړئ، خاص پکې 1 کمره. په دې 1 کمره کې په دې یو ګوټ کې به هم 15 پیرې آیت الکرسی وي. بیا به راشي دې بل ګوټ کې به ودرېږي، دې کې به آیت الکرسی وي 15 پیرې. ورپسې درېیم ګوټ چې کوم دی دې کې به هم 15 پیرې وي. ورپسې څلورم کم ګوټ دی دقلته هم آیت الکرسی دا به ته ووایې 15 پیرې. خو مخکې وروسته د دې نه به درود ابراهیم وي، کوم د مانځه درود شریف دی. او دا نیت به په زړه کې راول چې الله پاکه د دې وظیفې په برکت باندې ما مالداره کړې. زما کوم حالات دي یا الله دا حالات زما د ډېر زیات بهتر کړي. چې څومره ستاسو پکاري الله پاک نه غواړه، کم څیز نه امن غواړي هم الله پاک ته ووایه. انشاءالله عزیز نیت کړې سو الله پاک به دغه څیز لازما د پوره کوي. کوشش وکړئ محترم وظیفه په خپله مو کې ملګرو سره هم شیر کړئ.
الله پاک هم خوشاله آباد ساته. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.